ډېرو محترم مسلمانانو د بد نصیب کیلوېدو دپاره د بد نصیب خلاصېدو دپاره د بخت اوده دی ستاسو هغه بخت د رابیدارولو دپاره انتهایي مؤثره او طاقتور وظیفه انشاءالله دا وظیفه چې کوم انسان هم وکړه انشاءالله د هغه بخت به راپاسي د هغه بد نصیب به الله تعالی کولوي کو دا بد نصیب په محبت کې دی کو دا بد نصیب په کاروبار کې دی او کو دا بد نصیب محترم مسلمانانو دا د دنیا په تجارت او په زراعت کې دی یا د کور په جنگ جګړو کې دی یا د نکاح او د محبت بندشونه دي نه پوره کېږي حاجات نه سر تفای تکمیل ته رسي محترمو د هغې د بیدارولو دپاره د هغې سر ته رسېدو دپاره ډېره انتهایي مؤثره وظیفه ده پاورفل ده دا تاسو انشاءالله په دې طریقې سره وکړئ دغه حاجات به الله تعالی ستاسو ضرور پوره کوي دغه چې کومې ستاسو حاجتونه دي ګوره بعضې خلک د ویزو دپاره کوششونه کوي بعضې زما محترم مسلمانان وروڼه بعضې د نوکرو دپاره کوي بعضې د محبت دپاره کوي ګوره دنیا کې ډېر قسمه الله تعالی انسانان پیدا کړي دي که نه نو د هر انسان بیل بیل حاجت وي صحیح شوه داسې به ډېر کم خلک وي چې د هغوی یو حاجت وي د چا یو حاجت وي د چا بل وي د چا بل وي زه به تاسو له اوس څه سر خوږومه خو ستاسو چې کوم حاجتونه دي او کوم بند نصیبونه دي یا بختونه دي د هغې د بیدارېدولو دپاره د الله جل شانه په فضل او احسان سره دا وظیفه انشاءالله تاسو شروع کړئ دغه ټول د حاجتونه به الله تعالی ستاسو انشاءالله بندې لارې به راته الله جل شانه داسې کولو کي چې انشاءالله تاسو به خوشحاله او ما ته به دعاګانې کوئ بله خاص خبره دا ده چې پرون مې ستاسو دپاره سورت محمد ختم کړی دی په مدرسه کې په خپل کلاس کې سورت محمد دا د رب العالمین د هغه محبوب پیغمبر نوم دی او د هغه په نوم یې نازل کړی دی هغې وظیفه مې درله کړې او په ماشومانو مې درله د هغې ختم کړی الله تعالی دا ختم ستاسو دپاره ستاسو د حاجتونو دپاره ستاسو د محبتونو دپاره ستاسو د قرضونو دپاره ستاسو د کاروبارونو دپاره ستاسو بخت بیدارېدو دپاره الله تعالی په خپل دربار کې قبول او مقبول کې ما تاسو ته دربخلی دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ډېر معزز و محترم او قابل قدر مسلمانانو خویندو او هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې ژوند کوي کو دوبۍ کې دي کو قطر کې دي کو فرانس کې دي کو امریکا کې دي کو یوکې کې دي زما غږ اوري الله دې خلکو حامی او ناصر شي الله په کم مقصد چې دوی زما وظیفه اوري او کم مقصد دپاره کوي مالک الله د دوی دا مقصدونه او دا حاجتونه ته پوره کړي الله ډېر ته بهترین ذات الله دا محبتونه دوی دا حاجات ته پوره کړي محترم مسلمانانو نن انتهایی آسان او بهترینه وظیفه ده د هر رنګ حاجت دپاره ده د هر رنګ مسلې دپاره ده که ستاسو مسله وړه وي او که لوی وي که ستاسو بخت اوده وي او که بېهوشه وي دغه بخت او دغه بد نصیب او دغه بد تقدیر به د الله جل شانه په ښکلي تقدیر سره بدل کړي په ښکلي احسان سره او په خپل فضل سره بدل کړي لہذا وظیفه راته خیم راځئ دا وظیفه را سره پوره واورئ انشاءالله چې الله جل شانه به ستاسو حامی و ناصر او مددگار شي محترمو وظیفه چې کومه ده هغه انتهایی اسانه ده 1100 فیرې به یې وایئ که د تهجد په ټایم کې کوئ او که د تهجد نفس یې کوئ او که د ماسخوتن لمونځ نفس یې کوئ 1100 فیرې 1100 مرتبه به دا وظیفه تاسو کوئ 11 فیرې به ترې مخکې درود ابراهیمي وي 11 فیرې به ترې وروسته درود ابراهیمي وي منځ کې به 1100 فیرې دا وظیفه تاسو کوئ دا وظیفه چې وکړئ محترمو تاسو به یوه سجده ولګوئ سجده کې به 11 پیرې لومبی درود شریف وي بیا به 11 پیرې یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین هغه رب ته به اوښکې تویې کوئ هغه کریم الله کم کریم چې ما تاسو سره ډېر محبت کې چېرته اوښکه تویې کړې چې د خپل محبت او د خپل حاجت دپاره م رب ته اوښکه تویې کړې قسم په الله ماله اوس هم بېړه راځي زما اوښکې ډکې زما سترګې ډکې د اوښکو نه ستاسو دپاره محترم ستاسو حاجات الله تعالی پوره کړي تاسو ته الله تعالی خپل محبتونه درکړي تاسو ته الله تعالی خپل هغه حلال کاروبار او تجارتونه درکړي زما هغه تور سره چې هغوی شپه ورځ پردو کورونو کې دی نصیبونه بند دي هغوی دپاره د اوښکې دي محترم نو دغې طریقې سره به انشاءالله تاسو دا وظیفه وکړو وظیفه کومه یوه ده تاسو به کړي مې انشاءالله دا وظیفه تاسو وکړئ اسانه ده یا لطیفو یا لطیف یا لطیف جاړی وسره یا لطیف الله یا کریم الله زما حاجت پوره کړي الله
11 پیرې به ترې مخکې درود شریف 11 وروسته 1100 پیرې یا لطیف بیا به سجده ولګي سجده کې به 11 پیرې درود شریف بیا به 11 پیرې یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. مالک الله زموږ د محترم مسلمانو حاجتونه پوره کړي. ای الله زما حاجت پوره کړي. الله تا ته په سر په سجده لګولی دی. الله چېرته لاړ شم الله بل در نشته الله ستا نه بل اله نشته الله زما هر یو څیز په ټپو دی الله بخ مې اوده دی. مالک الله کاروبار مې خراب دی محبت نه میلاویږي رشته نه میلاویږي الله کومه خبره راته وکړم کومه حاجت درته بیان کړم الله خو کوم حاجتونه چې ته زما قادر په حاجتونو الله زما دا ټول حاجتونه ته پوره کړي الله. محترم مسلمانانو سر به سجدې نه چوتوی نه او کم از کم 15 منټه به دعا غواړئ او دا عمل به تاسو تر 2 ورځو پورې یا 21 ورځو پورې مسلسل کوئ. دا به قضایي به دې کې نه راولئ. وخت له تاسو مقرر کړئ کوم وخت چې فارغه وي کوم وخت تاسو خلک نه تنګوي شور شعرب نه وي ستا توجه الله تعالی ته وي هغه ټایم ځان دپاره مقرر کړه او هغه ټایم کې دا وظیفه انشاءالله شروع کړه. صحیح شوه. او یو عاجزانه درخواست دی محترم ټول ګناهونه پرېږدوئ ټول ګناهونه پرېږدوئ د نامحرمو سره خبرې هغې وخته پورې زموږ حاجت ناممکن دی تر څو پورې چې موږ ټول ګناهونه نه یې پرېښودي تر څو پورې چې موږ ځان کې تقوا نه یې پیدا کړي تر څو پورې چې ما تاسو کې اخلاص نه یې پیدا شي هغې پورې زما ستاسو حاجت پوره کېدل لا ناممکن دي. ولې نه پوهېږو محترمو دې خوا ګناهونه دې خوا وظایف دې خوا منځونه دې خوا وظایف محترمو دوه څیزونه په یو څیز کې نه جمع کېږي. پاکي اوبه فلیتې اوبه نه جمع کېږي. یو زړه کې د الله تعالی محبت او دنیا محبت نه جمع کېږي. لہذا خپل الله سره محبت وکئ. یو د انسان محبت دی یو د رب دی. خو د رب په محبت کې ما تاسو د انسان محبت واغست نو هغه رب به ما تاسو حاجت پوره کړي. رب واخلو رب به ټول خلک زموږ ستا دپاره بیا د رب په لاس کې دي زړونه څنګه چې د الله تعالی شان موافق دی داسې د الله تعالی زړونه په لاس کې دي. کاروبار چې کې نو د مالک زړه به تا ته راوړي د نوکرۍ زړه به تا ته راوړي نو ویزې چې څوک ورکوي د هغه زړه به تا ته راوړي. هر څه الله تعالی کوي محترمو. د دنیا د اسبابو سره یقینا چې تړلی شوې ده خو ما تاسو مدد او نصرت د الله تعالی نه غواړو. الله جل شانه هم خوشحاله ساته. دغه رنګې ما دپاره هم دعاګانې کوئ. زه هم ستاسو یو مسلمان رور یم کمزور یم ګناهګار یم ستاسو نه زیات زه ګناهګار یم لیکن کم درد چې ما بیان کو کم اوښکې ما توی کړې یقینا دا ډېرې د درد اوښکې دي. الله تعالی دې په خپل دربار کې زما د اوښکې هم قبول کړي او الله تعالی ستاسو د وظایف هم قبول او مقبول وګرځوي. محترم مسلمانانو ما ته خامخا دعا کوئ. تاسو ته مدرسه کې دعاګانې کوم. الله جل شانه هم د زړه مرادونه د زړه حاجات جایز پوره کړه. حلال کاروبارونه دی الله تعالی درکړي. حلال محبتونه دی الله تعالی درکړي. حلال روزي دی الله تعالی درکړي او د دنیا او د آخرت د ټولو غمونو نه دی الله تعالی به تاسو وساتي. اللهم